نن زمون ملک یو عجیب رواج دے پدے خلقو کے مشہور دی سوک صاحب زادہ صاحب دے سوک صاحب حق صاحب دے سوک میاں صاحب دے سوک سب صاحب دے سوک سے صاحب دے الک دا وجی دے سے مطلب وہ جی دے دی مشران چون آغا نیکان تیر شیو نو دد مشران نیکان تیر شیو کدے پرناور دے پخروس وریگیم دا نیک دے خلق عزت کئی کنکی دا تا سغن دے میاں صاحب دے صاحب حق صاحب دے صاحب زادہ صاحب دے ولی مشران نیکان تیر شیو اغجی سے عبدے مشران نیکان تیر کلیر کٹ فیصلہ دا دا قرآن چھے تلک امت قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانو یعملون دا دا خدا فیصلہ دا اس راشی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلے تھا بی بی فاطمہ خاتون جنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لور لخت جگر اغیت ہوئی چی یا فاطمہ تو سلیمی ما شیتے انا لا یغنی کی من اللہ شیعہ اے بچیا کہ دنیا کی دی سکار خدمت پیخ شی ما تو آئے چی ویکم دا دنیا سکار دی کا پیخ شی ما تو آیا چی ویکم خو عمل خپل ٹک کوا انا لا یغنی کی من اللہ شیعہ کتب قیامت کے قانون رونی وے دا خدای دا قانون خلاف ورزی دے کرے وا او تب قیامت کے خدای رونی وے نزبہ دے نشم خلاص ہو لے دا پیغمبر خپلی لور تا ہوئی نو چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپلی لور تا دا ہوئی او قرآن دا ہوئی استاسو پا خپلا پڑھا کی فیصلہ ہو کئی چه موجودہ وقت کے زمونگ عقائد چی دی یا زمونگ عقیدی چی دی جا دا پا کم قہر باندے اختا دی دا خلق او پا کم عذاب گرفتار دی دا خلق بیا دا تحقیقو کئی چھ دا پا دی زیارتونو باندے مال گے شکرانی بیا دا میاگان پخپلو کی تقسیمائی دا سی زیارتو نشتا چی پدود والا کا روپے دا افتے ٹیکا کی گی دام دا کم زیادہ رئیس تی دی ما تاستا یو خبرہ کرو مونگا ہم پا دی بلا گرفتاری یو ملالے یو سڑے راغے ورطوی چھ خزلہ میں درے طلاق ورکڑی سنگا چل بکی ویلے دا خو ختمہ دا خبر ویجی دا لگے پراتے میں مروڑی دی او آگئی دی پکی دا ویخا آغستی دی خوڑے لی دیوے تا سبا بیار آشا چھ سبا بیار آگلے دے پراتو کے چرتا چرگ مرگم پوخ کڑے دے ہو ورطوئی چھ داس چلو کا اسڑے خارے ہو
ویلے گل نو گول مگول رکھسیئے کسے نو کہہ نہیں تے باقی جا اپنا کام کر اور کسے نال گل نہ کر بس گل نو گول مگول رکھسی پا دو رزو پراتو آو گو باندی درے طلاق شو خزا گل نو گول مگول منگ انور سر بیا پا دے قہر اختائی تاسو خیال راگ صفا حکم دے و قانون دے چه حاصلات دا قبرونو خورن چی دی دا حرام قطعی دی دا قبرونو حاصلات خورن دا حرام قطعی دی نن دنیا پا دے قہر گرفتارا دا بیس نوے اس پن تاسوائے پا ایمان پا ٹول پاکستان کے چی دا ٹول زیارتونا را جمع کئی دا حضرت عثمان دا قبر خاورو تا رسیدیشی چی دا ٹول پاکستان زیارتونا را جمع کئی ورسر دا ٹول عربستان قبرونا را زیارتونا را جمع کئی دا بی بی فاطمی دا قبر خاورو تا رسیدیشی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر خاورو تا دا ٹول کائنات رسیدیشی التا مال گشتا شکرانہ شتا زما دے وڑو کوالی کی دا خبر دے رب مشہورہ وا چے دا چا خزا نہیں او اغا پیر بابا تلار شنو خزا ور کئی ڈلے ڈلے دا لکان بتلو دا التا بے زیارتنا خزا غفتا دنیا پا دی عذابم گرفتارا اس فلحال پا دی قبائلو کی فلح دا درا دمخیل چی دے زما کلے دے زما وطن او سم پکی چی قسم خوری حالانکہ دنیا سم را لرے لارا لیکن چی قسم خوری نو خپلو کی یو بلتاوی چی پا کاکا صاحب نے دا قسم بھی پا کاکا صاحب خزی چی پا یو بل سر لبڑا جوڑا شی وی پا بابا صاحب نے دا قسم بھی نو دا خزو بابا صاحب او دا سڑو کاکا سے اس فلا زمون وطن تا چورا سی دا سی موڑ گندی دے پا موڑ کی یو زیارت تے تور پکیر ورتا ہوئی خزی چی قسم خوری وی پا تور پکیر میدا قسم پا تور پکیر فلا دا قبائل اسم پا دی عظیم قہر گرفتار دی اس دا پتا دویتا نشتا چی سیوا دا اللہ دا ذاتنا پا بل اچا قسم نکی کوئے پا قرآن میں دی قسم وی پا قرآنم قسم نکی گی پا پیغمبر میں دی قسمی پا پیغمبرم قسم نکی گی سیوا دا خدای دا ذاتنا پا بل اچی قسم نکی گی دنیا سمر لر لارا لیکن دا دین پا میدان کی زمون دا ملک مسلمانان چی دی تر او سپورے پا دی عظیم قہر گرفتار دی اچانا ما تیرا جمعہ تا پوس کرتوی چی پاو دس کے سڑے یو اندام درے زلوین دی او پا تیموم کی یو زل پلاس والے راکا گی ولی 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 ولی
اسه وېما چې ټول د وجلو یې خوسو کوم رحمان بابا و یا زما په یار کې مهر او وفا نشتا یا زما په یار کې مهر او وفا نشتا یا دنیا ټوله بے مہر بے وفا شوا یا خزل و نعمہ دماغ میں خراب تے او یا خود دنیا نن دا عقل جنازہ ہوتے دا عقل جنازہ ہوتے واللہ کپا دمرم پوئی گی چی چی اس یو بلا پختنا قدر نہ وکم په دې لوډ سپیکر باندې لگا وای نه براته بد اخکاری بار اورې دیکھیږي چې د اوړي او د جنی د لوی او د سماتی زه پاکولم خدای راستي کا تاسو پیژنې چې په اوړي کې به څنګه پاکې او په جنی کې به څنګه پاکې په دې تحصیل کې یو امام نو یو شیخ ناست دی اوس دغه د استنجا ته ناست دی نو او بے پزان را پریخی دی او دغا دغا کئی ام مولا پا ولاری ور تستره شو ناور تا جو ہو ستی قواری بیڑا دی غر کشا سرمن خودی تی او بیستا کنا بس کا کنا او دی ام دغا شای با خورتا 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 سچل دے سای با استنجا لگا خکول پا کار دی چی پورا پاک شا دغا کار باندې پوئے گئی نور پا سولہ پندرہ نہیں اس دراز خبر ازدہ کئی قانون ازدہ کئی قانون چکم شے بتاستا تا پا کار رازی او پا کم دفعاتو با تزان خلاصو لے شے قانون ازدہ کا نن قانون چې دی هغه د مسلمان په زندګۍ کې یو لاشه دی نه اول زده کول د قانون دی په دې رازم سوچ کړی دی قرآن ابتدا شوی ده په بسم الله باندې او ختم پشوے دے پا من الجنتی والناس باندی اس بسم اللہ کی اول بے دا او جنتی والناس کی سین دے آخر کی نو بے او سین چی جمع کی ستی جوڑ شی بس بس زمون پا ملک لارے تا ہوئی او پا عربی کی بس کافی او شافی تا ہوئی بی او سین چی جمع کی دا دی مانا دا بس یعنی دا بی او دا سین پا منس کی چکم کلام دے بس دا کافی او شافی دے دی نا پا خوانوری چنشتا خواہ بیا گورا د دې بی ابتدا الله په زیر ولی کړی دا بسم الله دا لفظ بسم الله ولی نه دی یا بسم الله ولی نه دی دواړه جایز دی بسم الله ولی الله او نبی یا بسم الله ولی او نبی بسم الله ولی او کتا سو خیالو کوي زور پاس وی او پیخ داغه نه پاس وی بیا دا سیدا علی بیتی سی خوبم چرتا ویلی کنا کنا دی دا ویلی وقتی می دا سی او شیخ کتو نو آم یا غسته و آم ناغا آم پاس سر کی سوره کرم رو
ما ورته داسې اشاره وکړه ما ته او رانه منډه کړه. مطلب یې دا و چې دا هم رانه جوړه دي دغه شوړ له تکړه یې نور بڅ بسم الله ولی نه دی یا بسم الله ولی نه دی راس پکې دا دی چې بی چې دا دا لاندې ده د دې دا زیر زیر لاندې ده زور پاس وي او پیخ د هغه نه پاس وي نو الله پاک پکې دا شی ښیي چې ما د دومره عظیم خپل کلام ابتدا په عاجزۍ باندې وکړه. بسم الله باندې مې ابتدا ځکه وکړه چې دا زیر چې دی دا ډېر عاجز دی په نسبت سره زور ته او پیخ ته. نو چې زه د خپل کلام ابتدا په عاجزۍ کوم نو بل څوک دی چې هغه به د خپل کلام ابتدا په غرور باندې وکړي. زما عزیزانو دا ټول د راز سیزونه دي ټول دی که دیر عظیم خوند دی که دا اللہ پاک چاہتا نصیب کی او دا توفیق والا ورکی دی که دیر عظیم خوند دی. بلا ورد میں چانا تا پوسکو چه دی قرآن تا قرآن ولی وی ناو دا سی نمگڑی غندی ملاو و چه قرآن دی کنا وی دا خدا کلام نده ما خدا کلام خدا خوچه دا قرآن ورطولی وی بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ نو دا قرآن مجید ورطولی وی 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 دا خدا کلام نده قرآن ورطولی نوی را سر نیخش چه نیخشو ما روانه گه روانه گاسه به میده داخله والی پس سپیڑا او لار لنداوا نو پا دوی مورز بیا راغه و یه راستا پا خبرمی چانه تا پوسو که اس پی پوشو چه قرآن تا قرآن ولی ولی زما عزیزانو قرآن تا قرآن ولی ولی ابتدای پا زیر ولی شوی دا طولی خبری تعلق لری ده عشق سرا چې کم ذات ستا خوخ وي نو داغه په خبرو کې به څه چل کې سوچ بکې کوشش بکې د زده کولو د پاره به منډې تړلې وهي چې کم کلام ستا خوښ کا. دې کې خو د یار د خط و خال نه خې دي کنه. رحمان بابا وی چې د یار د خط و خال نخی پکی چې د یار د خط و خال نخی پکی زوړن سر په مطالعه د کتاب خوخی اما چې د یار د خط و خال نخی پکی وی نو هر وخت زوړن سر پا کتاب کا تو خوشحالی چه دیار دا خط و خال نخی پکی وازی دان کتاسو یوازی دی الحمدو کی کوششو کی او یوازی دا الحمدو پا تفسیر باندی شورو کی اقل بمخوزی چه دا الحمدو باندی اللہ شورو ولی اکڑا او بیا دی الحمدو کی دا الف و لام ولی راوڑا او بیا ورپسی الرحمن ولی وی بیا ورپسی الرحیم ولی وی بیا ورپسی مالک یوم الدین ولی وی بیا ورپسی ایاک نعبدو و ایاک نستعین ولی وی بیا ورپسی اهدنا الصراط المستقیم ولی وی بیا غیر المغضوب علیهم ولا الضالین ولی وی یو پدی الحمدو کے چه تری سرک شروع که اقل بده حیران
ویوال حق بیا د ټولو ائمه مفسرین په دې اتفاق ده چې الحمد نوالا تر ولد والینا پوره دا ټول قران بیا د دې یو الحمد تفسیر ده ټول قران د دې یو الحمد تفسیر ده زما عزیزانو دا د محبوب خبرې او د محبوب کلام ده په خدای قسم امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه خدای په خوب کې ولید او تاسو ته یو کوچی یا الله ته په څه ډیر خوشاله کی الله ورته فرمایل به تلاوت القران زه په دې خوشاله کیم چې څوک د قران تلاوت ډیر کوي قران چې څوک ډیر ملي نو چې اوسګار ټیم درته ملاو شي که نور څه درته نه یاد الحمد وایا قل هو وایا تبارك الذي يو تبارك الذي او اور دلتا تبارك الذي څه چلې د شیخانو دغه کړل چې د جمعې په شپه به امام خامخا تبارك الذي وای ولی وای وای مشرانو بزرگانو بزرگان لکم دې دي بزرگان اوس په ایمان وای چې ته بزرگ شته اوه په دې پاکستان کې بزرگ شته کوم بزرگانو هغه پاکستان ټول خسیان کړه دا د سود د زکات پیسې ور مخکې کړي دي کڅخ دغه پکې و هم خسیان کړه بزرگان یو ما ته وخی چې اول زه ورشم او متیازې اوس کوم یو خیرات دا اوس مولیان ورپسې شوي دي چې تبلیغي جومات والا چې دي دا ښه نه دي ټول یې ورکه اوس یو لنډه غوندې خبره واوره د تبلیغي جومات والاو دا بنیاد تحقیق ما کړی دی چې د کم ځینې بنیاد را روان دی تر نن ورځې پورې د تبلیغي جماعت بنیاد چې دی هغه مولانا الیاس رحمت الله علیه دی بیا مولانا الیاس رحمت الله علیه چې چا لیدلی و چاور سره په یو کوټه کې شپې تیرې کړې وې هغه عالم ما لیدلی داغه نوم مولانا عبدالمعبود رحمت الله علیه داغه عمر یو سل درش پې تکال چې ما څه وخت کې لیدو نو یو سل درش پې تکال داغه عمر نو ما ته د مولانا الیاس صاحب تپوس وکړو چې دا څنګه سړی ما ته وی بچیا بیمار ام نور خبر نشم کولی خو مولانا الیاس ما سره په یو کوټه کې پاتې شوی دی تقوا یې دومره وه چې یو طالب یې په مسواک په پوزه والی او د شپې کوټهګۍ ته ورغی ته معافي وغوښته چې ما ته په مسواک داسې کړی وې هسې نه چې په دې مې خدای ونه نیسي ته به کی څوک داسې بزرگان به وکړي دا اوس بزرگان بیا مولانا عبدالمعبود صاحب ماته وی چې سحر را پسې راغی راته وی چې طالب نه خو بیګا ما معافي غوښتې ده خو پوره تسلیم نه ده شوې ته را سره په جرګه لاړ شه نو وایي زه ځان سره په جرګه بوتلم او طالب له ګیرې ته لاس یوړو چې ما معاف کا ستا په سر چرته زما مؤاخذه ونشي نو طالب ورته په جړه شوی دی چې ته خو زما استاد یې نو ما ولې غرکې ما معاف کړي دا یو تقوا وا چې دا خبره ما ته وکړه نو ما زړه کې وې چې د مولانا الیاس صاحب د دې تقوا جماعت دارالامان دی د اسمان نه راغلی عذاب به جماعت کې چې کوم خلکو په هوا کې زوړندو په جماعت کې به خدای خپل عذاب هم نه نازلولو
کم وقت چې په جمعات کې تیر شي هغه وقت غنیمت دی. زما عزیزانو اور غشتو مولانا صاحب دی الله پاک غریق رحمت کی هغه ټول عمر فقال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم کې تیر شو. یو ورځ زه ورغلی وم نو درس کې شریک وم نو دا بحث و چې د امام صاحب څه مذهب دی د جماعت متعلق او د منځونو متعلق. دا د مذاهب و بیانو درې ګنټې ورته ما تیرې کړې. سهار نه شورو ماسخوتن تیم ترا ماسخوتن مونز باغه په لس یولس بجې کول یولس بجې نو ما په یو نری غوندې سوال وکړو. ما ورته ویل مالجي زه سهار څکولی شم. ویل وایه بچا مالجي دا تاسو چې ماسخوتن مونږ دومره لیټ کوئ دا خلک خوبونه یا ورته ویل بچې ما ته وی بچیه ما ټول مقتدیان عادت کړي دي ماښام مونځ چې وشي لاړ شي کارونه مو کی یا خوب وکي آرام وکي هغې نه بعد چې نهنی مې لس بجې شي مونږ اذان وکړو چې اذان وکړو نو ویلې بس بیا ښه ماړه شوي په هر څه باندې بیا مانځه له راشي. اولیا چې د جومات مشران یي خپل قوم او مقتدیان یې په داسې رنګ عادت کړي چې مجال شته چې څوک تلفظ وکړي. مونږ اوس صحیح زه په بجلیګر کې وم مازیګر مونځ وکړو یو سړی اوس راغی د دې لنډه یو ویل مونځ وشو او جوشو ما ته اوس داسې وران وران ګوري چې وران وران ګوري نو مالو شو که نه نو څه چل دی. ویل دا درېمه ورځ ده چې زه راځم او دلته مونځ شوی قد قامت الصلاه نه چې زما بل څه غولې وخوړ. یاره د کړکۍ نه مې ورپسې راټوپ کړو او روم یې نیو. نو هغه وخت کې خو زه هلک وم او تکړه وم په دې ځمکه ځمکه مې وویشتو او په لتو لتو پې وختم. هغه ورځ تر مرګه پورې بیا زما جومات ته نږدې رانغی چې ته قد قامت الصلاه خو د پیغمبر الفاظ دي او تا کوم ځای ته اشاره وکړه. دا هم خلق دی او دا هم مونځ گزار دي او دا هم دیندار دي. نو عزیزانو عرض مې داو چې جماعت په خوله را نه وځئ تاسو دې خپل شان ته وګورئ چې را نه وځئ نو ته بس داسې به نه ځئ چرانه نه وځي دا د خدای عدالت ته سربدی ټیټي سربدی صحیح ټیټ پي او سوچ او تصور به زړه کې دا کې چې خدای عدالت ته درانه نه وتم پیشي مې ده. تاسو وایي ستاسو ټولو به دا کار شوی مجسټریټانو سره یا ججانو سره یا پولیس سره یا وغیرہ وغیرہ مالی دنی یہی چو زان تا سوئی او تانی تا ننو دی کنا قسم پا خدای سی روان امیر زادا سی چل کری کدر کا اس مرزا بان خدا کا زا خرم لیران ترا کاغم تا تانی مرزا سی زج مرزا سی السلام علیکم تل تل تا دی بالا مانا ہے چړر تیسمار خان ځان ته وایي ما په تانه کې لیدلی دي خجي بس پاد لرګي په بینچ داسې کین او زړه کې وایي چې یا الله د مرزا صاحب راته نظر پخو وایي که نه وایي داسې تا
تاسو ټول داسې یې کني کړت کولې شي مرزا سره سپی سره ولدار سره کړت کولې شي د خدای تانه تننه وته او معمولی غندې غلطی دې کړې ده نو نه څنګه ولار څنګه او سلام دې څنګه او د جماعت نه بار د غرور عمره ګنا دې په سر پراته ده د غرور عمره او جماعت تر نه وته داسې ده یا د جمعې ورځ ته سپینه ټوپۍ ساتلې هغه په سر کې او یا رومال په سر تړلې نو راتلو سره به داسې ګړی ته وګورو خدای ته ګورې جومات ته راننه وځي سر ټیټ کا خدای ستا عدالت ته راننه وتم معافي غواړم بیا دا درته پته ده دا فلسفه چې ته پوښتنه وکړې چې مولانا صاحب دا لاسونه مونږ ولې داسې تړو لاسونه به داسې تړی ګوره دې خوا ګورې دا کچه ګوته او دا کټه ګوته دا به دواړه دې ځای نه تاو کوي او دا درې ګوتې به پرې د پاسه کېږي داسې د دې به دا مطلب وي چې البسا مشکی نزل فیار ما البسا مشکی نزل فیار ما چونکہ ما دزد مو زنگیر ما یا اللہ زما زلد یار زلف خود مشکو دا عمبر و پشانی دی لیکن زخو لاس در لے غلدر تا پیش ما انجام بمیسی قیدیم دست بیاد امام ابو حنیفہ مذہب دادے چه لاسونا با دنامن اخکت اگلی امام شفی مذہب دادے چه پسینہ بگلی امام ابو حنیفہ مذہب دادے چه نامن اخکت نامن اخکت کی دے امام ابو حنیفہ فلسفہ دادا چه نامن اخکت لاسونا کی دے نو دا سر ور پسی قدرتی طور را ٹیٹ شی داسی که خیالو که دسی چه سڑی لاسونا دھڑی نو دسی نو ادری کودری دسی سری ٹیٹی دا دی دا مطلبی چی یا اللہ اتکڑای میزان تواچولی او زل استرل قیدی ما تا تا پیش دا با دی تصور وی دا منظم مطالب دا با دی فکر وی بیا چی سلام اگردی منزو کے بیا با استغفار ہوئے درود شریف بوئے بیا با دعا کے چی خدا استادر کی میں پیشی و مافی غوارم خدای مافی غوارم خدای مافی غوارم اسی نا چی پا دی غاویر نشی چی زمان زی تراغ موموز میں اوکو باروتم با لارم دا جنت توتی شم نا حدیث کی رازی دا واو رئی پا کلاو غزون چی او سڑے نیکی کئی تر دی پوڑے چې د دو د جنت په منځ کې یو لیشت فاصله پاتې شي یو لیشت ناګانتی یو کار داسې وشي چې بیا د دو د جهنم په منځ کې یو لیشت فاصله پاتې شي یو کار تی وشي آر سور ته خدای په اوبو یو سی او د دو د دوزخ په منځ کې یو لیشت فاصله پاتې شي دا یاد لري یو تا خدای بے پروائی دا سدا چی پیس غاویرہ نشی کزا پا ملاتوب غاویرہ شم مانا لوی بے وقوف ببل نہیں مانا لوی دا پاگل بچے ببل نہیں چی زد آویا ما چی زد ملائی ما کتابو نویلی زد تقریرو نکم نا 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 تو بست غفار تو بست غفار دا علم با زما پا دے مخرا وشتیشی پا قیامت کے چه تا دا علم دی دا پارا کرے چه خلق راتا مولانا صاحب ہوئی خلق راتا ہوئی چه دیر خط تقریر کئی پلانے کئی پا دی مخبر ہوئیشتی او حکم بوشی چه خضو ہو فغلو ہو نیلی سی او دی مرائی تا زندیرون اور واچا ہوئی سم الجحیم سلو ہو اور روانے کئی جہنم تا دا منزول با پا دی مخدر ہوئیشتی
حجونا با پا دے مخ دروش تیشی پام کولی یا اللہ مایس ندی کردی خدا مایس تا چه اتیا کال عمری او دا اتیا کالو دا منزون و ٹیم را جمع کی یار یا دو میاشت بطی جوڑی گی سمینا گدری میاشت چه دا اتیا کالو دا منزون پا یو منز خوزارت دا یو لس منٹ ابل لگی کر ٹھیک دا دا اتیا کالو دا منزون و ٹیمون را جمع کی گدری میاشت تی جوڑی گی نو تا خدا اللہ دودری میاشت محنت کرے دے چی دودری میاشت تا محنت کرے دے نو دا دودری میاشت پا بدل کی با تا لچے درکی جنت ا جنت بسنگئی پاگی کی یوا کمرہ با یوا کوٹا دا ملغلی بای او دا غی پلنوال بش پیت ملی دا غی یوی کوٹیش پلنوال با شپیت ملی نو تا پا ایمان وای چه دا جنت دا غسل خانی قیمتم ستا دا منزو نا دے چه دا ملغلر کوتای او پلنوال شپیت ملی چانور پا پکیلات سی نو دا دری میاشت پا محنت باندی با تالا جنت درکی او دا جنت یو کوتا بدا سی تول جنت چه مال را کئی خدای با سم رئی وی دیو جنتی دیو جنتی چه سم را ایریا والا ورکڑ لے کی گی دم را ایریا بای دیو جنتی چه سل کالا با پاس مزل کے او خپل حدود بنش مالی مواجی سل کالا دیو جنتی با دم را حدود وی دے جنت تس ٹوکی دی یا دس مخول من خوارشی نہ ٹوکی جوڑی قسم پا خدا دے چھ زمون منزو نہ ٹوکی دی زمون روجی ٹوکی دی زمون حجو نہ ٹوکی دی زمون خیراتو نہ ٹوکی دی ہر سب پورے ٹوکی کہنا خدا پاک ہوئی چھ خدنو رام ولی در باندے دا سے وقت دا سے پا کتارون مدرائی اوڑوتا خزی و نر و لکان و زوانان و زارک یہ کدر باندی کنا یو گتا اوڑوتا پا کتارون مدرو لئی دا خدای کڑی بندہ سوک دے چھ ما با پا کتار کی اوڑوتا ادرائی دا دا غکار دا چاویلی چھ دا دا غکار دے دا پیغمبر ویلی چه کما تکونون یو امرو علیکم سنگ چه تاسو یی دغس بدر بانی حکومت رازی سنگ چه یی دیزان تاو گو رہی چه سنگ تاسو یی کل دا بدر بانی خزی رازی کل بدر بانی جڑاگان رازی کل بدر بانی نرخزیان رازی خیال دراغے کما تکونون یو امرو علیکم سنگ چی یئی دا سے بدر باندی عمرہ راضی دا سے بدر باندی حکومت نراضی اگا کارونا با کئی چی پسینہ کے دی غش ہے ننا باسی او ستا جون دی اگا وینے بسٹے او زخم با دینے جوڑی گی پا دی پنزو سکالہ دا پاکستان کے یہ حکومتو خواہی چی اگا دا سے راغلے چی ستا دی زلپ زخم میں پٹائی لگو لی راغلے دے پکی جرتا قواری او چی راغلے دے نوے نوے نشتر ستا پسینہ کے مانڈلے تو چھوے نواز شریف بھی زمان مینڈک دے مینڈک دے کہ مینڈک دے چٹکے دی رئیس دے دے مینڈیٹ دے مینڈیٹ مانا زمان اکثریت دے نو دا مینڈک چھے درنا اکثریت جوڑ کو دا اکثریت خطول دا غریبان کو روانی ہو کانا دیل اخوے وزمک اخلے لرنی کا دا خندگا ہو کانا دانن مینڈک خود ارنمدہ وہ غریبانو جوڑ کرے دے کر نو پا مغی جن اشتر ننے اس تو یو بزرگو پا دے نریاب کے زمال تشپاو او دس تناس تو مسواکی کولو او دس کولو پاکستان نوے نوے جوڑے دو چاورتوی جی پاکستان جوڑی گی پاکستان سے مطلب دے
ویلندوانو پیرنگیان بلار شی او د مسلمانانو حکومت وی ویل خا وی پدی مسلمانانو می اعتبار نشته دا پیرنگیانو ارمان به بیا خلکو لور ویلی وره وسته کنا دا مسلمانان د دې اهل دی. اول دا کمو ممبرانو لچه تاسو غوټونه ورکی دا غی بوتاړونو ته وګورئ ابو تارون د چا د قچر غوندې مخته د چا د بیلونګي غوندې مخته بوتارون ته وګوره دانی بوت پکې نشتا ما وې غورت یو جلسه کې یو خسته سړی حکمران پکار دی خسته سړی یوسف علی السلام خسته و وزیر خوراک د مصر جوړ شو شپږ میاشتې قادسالی وه او هغه شپږ میاشتې خلک په خپل جمال باندې ماړه ساتلي اس کا خم موڑے کنا ان کے ددوی دی بوت تا اگورے ہو گیا بھائی سوک لندے دے سوک خندے دے سوک دا چا غوک کوک دے دا چا سپیگنی کگی دی دا چا منا زنہ اگدا دا اگر از میں یو کتو زنہ دمرا دا پا دا غا شرم دلو خدا یارو لیے دا ستاسو دا خپلو کرتو تونو خپل کردار وجدہ دا زمون دا اعمال و وجه دا زمون عملون دی پا دی شکل کرا تا متصور شوی دی پا دی شکل خدای تراجه شوی خدای سر رابطه و تعلق پیدا کئی او دا جماعتونو کم چکم امامان صاحبان دی او علماء دی دین سفیده والی لوی عالم بی پا مدرسه کی با مدرسی او په خپل جماعت کې به مختبیان د الف نه په بې نه پوهیږي د الف نه په بې اوس زه درنه یو پوښتنه کوم تاسو نه وکم ته څه کار کوې ملای بیا خو ښه یې ته څه کار کوې څه کتابونه وایو تیمم چې وهې په مخ بسوز الله سره کاږي ولې او چې اودس کې وینځې نو سوزل به وینځي او تیمم کې ولې یو ځل کراکول والا تا هم قاضی حسین احمد غوندې کراکول په سر کړی دی په دې به موږ بلې جمعې له پوهېږم ته به یې پوهېږم دا نور نه دي چې په تیمم کې یو ځل ولې دی او په اودس کې درې ځله ولې دی تا ته پته ده اسی میزان سڑے کو دا سی میں عمر تیر شو لکا ڈاکٹر اقبال ہوئی چلا ہی کوئی تمنا نہیں زمانے میں عمر میری ساری گزری ہے شراب خانے میں خدا کرے کہ حسینوں کو بھول نہ جائیں ہم خدا کرے کہ حسینوں کو بھول نہ جائیں ہم بڑا مزہ ہے حسینوں سے دل لگانے میں حسینان سرم چزڑ نہیں لگو لے پخستہ و مینشی بھی نہیں ہے دنیا ممتباد و آخرت ممتباد او خستہ دا اللہ نبل سکشتا سوکشتا د جناب محمد رسول الله نه بل سوکشتا د الله نوم په عرش معلا لیکلی دی دا لفظ الله
او دی الله کې چې څومره حرفونه دي دینه سش روزي دا بدر ته بڑی جمعه ته هم کمانه ایرو ماته یاد کړ الله کې سو الفاظ دي الف لام بل هي بل اس دا اللہ پا اصل کی الہونو کر الہون میں الال شوے دے بیا اللہ شوے او دی کی دا دری حرف چی دی پارش مواللہ اللہ کی چی دے لکلے دے دین سسر اوزی اور اور دا بدر تا بڑی جمعیتا ہوئے و زما عزیزانو پا عجزہ سر در تا درخواست کوم پر اور ولے تاسو ٹول دی خدای دیر خساتی او خدایم خوشحال لره چې زما دا ګډې وډې اوري خدا درته وایم چې څه وخت دین زده کولو له وباسئ څه وخت که ماسخوتنی که ماښامي که سهار مانځه پسې وي څه وخت دین زده کولو له وباسئ په دې علماء محدثینو کې یو عالم تیر شوی دی یول سو تصنیف کړي یول سو دا عمر پنځاو یا کال په پنځاو یا کال کې شل کال دا لکتوب ته وبا سات سو پاتې شو پچپن چیک شو په پچپن کالو کې یول سو تصنیف کړي اقل بدی او خوزی چې داغا کتاب وګوري چې دا روایات پسې د کم کم دنیا کې ګرځېدلې دا را جمع کړي څنګه که یو تفسیر ابن کثیر وګوري که یو تفسیر خازن وګوري که یو تفسیر قرطبی وګوري چې علامه قرطبی دغه دومره عمر کم ځای نه راوړی چې دا شی لیکلی و خدای قسم چې دا غی لیکلی اوس زمون د زمانه چې اتیا کاله مولا توپ کړی دی پویږي نه پالی کړی نه پویږي نو څه وخت دین ته وباسي کم از کم دومره وکړي چې سهار ماسپخین مازیګر ماښام ماسخوتن دا منځونه در باندې فرض دي د دې احکام زده کوي روژه در باندې فرض ده د هغې احکام زده کوي های در باندې فرض ده دغه احکام زده د دې بدر نه پښتنه کیږي خدای د عقل نه بار بار کارونه م کوي تاسو په ایمان وای چې تاسو خوب هم چرته لیدل چې د طالبانو حکومت برازي چرته خوب یې لیدل چې د طالبانو تور شاغه کابل نه چې کی پرنا ورځ به پکې خزه غډې دی هغه کابل نه طالبانو سره جوړ کړ مجاشتا چه خزا بربند اخکارش دکاندار پا دکانو کتیشی دا منزه پا ٹیم کی مجاشتا سرزار پا لاس که دا سوڑا مجاشتا چه تا اغا طالبانو نا ترنن پور خدای دا کار واغستو اوس امریکاو برطانیاو روس اچر تا دا غواری چه دس اسلام دراشی پا دنیا کے چه غواری دا نو نن امریکی او روس مسلمان ملکونه خرید کړی دي او دا نظام د کابل په پیورانی انجام دی وګورئ خوزا بیگا چاته وی ما وی یا الله د افغانستان د مسلمانانو سره هغه امداد وکړه چې کوم امداد دې په جنگ بدر کې کړی خدای کم ملائک دي چې د بدر په میدان کې را لېږلي یا الله هغه ملائک دلته م راوړي قسم په خدای چې زه ناجوړه نه وی او زما دا خپې ټیک وی چې زه تاسو په کابل کې نن لیدلی وی دا دې دې لیډران چې دي که نه مرځی پی او جهاد دی او یو یو پنځه پنځه مانا دی پنځه مانا یعنی ثابت ټینک دی یو یو لیډر نو یو انګریزي او طالبان پې ورغلي دي نه په ډس پوهېږي او نه په څه پوهېږي ورشي کابل کې سال جوړ کړی نو خدای دې امداد وکړي غیبی
او یا الله چې په کابل کې سټ شي نو خدای پاکستان لیم روغ دکی پاکستان لیم روغ دکی یا الله چې دلته دا ګلم جمعي ګرځي دغه نه خو مونږ په اور کې پراتی اوس لا تور شهیدونه پیدا کړی او بټویم دلته زړن کړی دی او صاحب یو حال نواز شریف تویمه چې لګي دی خو هم دعوت ورکا او خدای خبر چا وزیر اعظمی پری دی گران کار دے فزور چې د جنگ بدر 15000 ملایکی مخ کی وی او طالبان ورپسې وی او په پاکستان راش چې تاسو سره وزې زمانہ نن پارب ملکونو کې چې امن دی سعودي عرب کې وګوره چې امن دی ولی قانون سخت ہے کنه پاکستان کے قانون کم دے رہے قانون شتا اس نشت یو اعلان کوم چه خزا چاولی دا بار پا سرک وی تختا ہوئی کتا مانا خزا بارولی دا مانا دا گیرہ کلا کئی اس خود ایک خز سرا سے موڑا والا او پولیس والا ہوتا ہے جن حالکا والی دی دا سرے ہو نیو زنانے چیڑے لی پام کوا شیخ سیم زنانه چیرد دا زنانه دی چه دا پسارا کو گرزی دا خزی دی نزه پخپلا چه پلارا زمان دلک دا سی پخپیمی خوگیگی بران بران روانیم ویمی اللہ خزی سرمی موڑا ہونا لگی کاوازی و کجی بیجگر مولا پا اوگاو والم ما با دا چاپلار خلاص کی او تا سمرا تا دمرا نیکان نخ کاری چه بیا بوائی چه یرا دا بیجگر مولا غلطی نوا وی بچه مراشی کنا تقریرونه کول تا خود سره ټیلې والی تاسو به ومنه نو خدای دې امداد ور سره و عزیزانو دی وخت کې په پاکستان کې ارسه غپ ته ارسه څومره خبرې چې کیږي ټولې دروغ دي کچکول به ماتوم د نواز شریف خبره دروغ او خطا کچکول ورواچولو خلکو ته په غاړه کې او خیرونه غواړي غربت به ختمام د بی‌نظیر خبره دروغ و خطا روٹی کپڑا مکان د بوٹو سے خبره دروغ و ټول گپ دے پاکستان مطلب سے لا الہ الا اللہ دروغ گپ یو تبلیغی ڈالا دا دے وقت کے چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا صحیح مشن باندے روان دے او اللہ دے پی روان لری خدای دے نور توفیق والا ورکی خدای دے نور توفیق والا ورکی چه ازگار وقت در تمیل گورا زیم ملائم پا تقریرونو میں بیڑا تباش ہوا 500 کالو شو پا دی جماعت کے پا یو سڑی زمانے یادی گی چھ ما گیرے پریخ با دے بالا مانے کی گیرے پریخ ہلا سکے چھ نور پا نالت شوی جی چھ زمان تقریرون ہے اور ادل جی کا نا نور پا نالت شوی جی سمیدہ خویلا پریدہ نور پا نالت شو تبلیغ والاو سر دور از اکی نا درے مورز بدی بیا خطا غستی نو پا تبلیغ کے زمان چکم شیخ وقت اغد ودی او دا در تا پا ایمان ویم چی در خبر اکو او بیا در تا پا ایمان ویم چی در خبر اکو دا مسلمان شکل چگا پکار دے زمان زوی دے نو اغدا پرتوک دی دے پوری ماخ پیتاو گوری اے دم رای دا پینسو اچتے دم رای او دا دمرا پندائی بربند لی اس مسئلہ دادا چی دا گیٹائی با بربند ساتی او گیٹائی نلان دی با پرتوگ نی آغا دمرا کنی نو ما ورطای چل کدا پرتوگ لی خط کا ما توی چی حدیث کنی دی راغلی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنگ با اعلان اس پی ساقو ترنیمی پندائی پوری با نو دا پیغمبر لنگ با ترنیمی پندائی پورو نو مام زکا دا نیم پندائی بربند کرد اندازہ کہا آری ہو تبلیغی تا جو گوری تا بیا چھ بڑی ہو آلی دی خواہ بیا گیرہ بیا پٹکے بیا خبری دا مسلمان شکل شباہت چھ سنگا پکار دے پا تبلیغ کے دا سڑی شکل دا سی شی ایک شو مسلمان لا چھ خبری سنگا کول پکار دی نو دا تبلیغ کے دا سڑی خبری دا سی شی دا دو سیزون زمان پڑا نقش تا چه پا تبلیغی جماعت که ده سڑی شکل ده سڑی شی
او د مسلمان شي او خبرې د مسلمان شي او زما خبرو ته ګوره زه پکې کنځلم کله کله وکړم دا خو زه تبلیغ کې نه یم ګرځېدلی که پکې وګرځېدم نو زما دا خوله به هم ټیک شي اوس هم زما دا خوله لږه ټیک نه ده کله غصه راشي نو ګډې وډې مې خولې نه وځي نو عزیزانو نن دا خلک هم خلک نه پرېږدي نو عزیزانو دا دواړې مهربانۍ دی خدای په تاسو مونږ وکړي الله پاک دې د مولانا الیاس رحمت الله علیه مشن زمونږ نصیب کړي او الله پاک دې د کابل د طالبانو په نظام باندې رحم و کرم وکړي او خدایا ستا د پیغمبر صحابه په کابل کې پراته دي په پیمنار مقبره کې د صحابو لاشونه اوس هم ثابت په قبرونو کې پراته دي لیدلی شوی نو یا الله دغه صحابه په خاطر خدایا کابل په صحیح مانو کې چې دا څنګه روان دي ته امداد وکړه واخر دعوانا الحمدلله.